اسلام علیکم ثنا والا اور راته پخور والا دبئی نه دی آرڈر کړو د 30 بور تمانچی ام پی 5 شیپ کې د ام 4 شیپ دی او یو ام 4 د 30 بور دی ستا والا د 30 بور تمانچا دی ریډی ده دی باندې چک فایرونه کو 15 کارتوس ته سلور سنگل کا نور برشو څل دې چیک کړو هغه رو دا به چیک کړو دی باندې سنگل وکړه او پینځه سنگل وکړه نور برش دا ستا تیز بور پستل بالکل ریډی ده دا لیزر او ټارچونه ورکه لګیدلی مکمل دا سکوپ ته ډاٹ سکوپ پر ته بشنل ولا لګیدلی شو ورته ورته بد بنک